پنځم جنکشن کې د شبکې اصلاح سربیره له زرګونو پوروړو پیرودونکو پورونه ترلاسه شوي. د کابل ښار شمال لویدیځ څنډه کې د برېښنا پنځم جنکشن څخه د بهارستان، دویم او دریم پروان، نوی فامیله، باغ بالا، برکی، شهرارا، تهیه مسکن، کارتیاریانا، سرای شمالی، کلولا پشته او بادامباغ ساحو ته برېښنا ورکړل شوي. یادو ساحو کې د 203 ترانسفرمرونو له ډلې 119 هستوګنیز، 48 سوداګریز، 38 دولتي ادارې او 9 ترانسفرمرونه هم روغتونونو پورې اړوند دي چې په ټوله کې ترېنه 8200 پیرودونکو ته برېښنا ویشل شوې ده. د پنځم جنکشن مسؤلین وایي چې تیرو نږدې 3 کلونو کې د اضافه باره ترانسفرمرونو او پیډرونو په ګډون ګڼې تخنیکي ستونزې حل کړي او د میټر بکسونو اصلاح لړۍ هم تر 15% بشپړه شوې ده. دوی وایي چې د ناقانونه برېښنا کارونې مخنیوي تر ټولو سخت بهیر یې په پرلپسې شپنیو څارنو ټولو ساحو ته غځولی او اوس هم د ټاکلي پلان له مخې پر شبکو څارنه کوي. ورتلو به شپې به م تعقیبول او کنټرولولم، نو بالاخره تر دې پورې م راوستله چې اوس انشاءالله موږ پخپله داسې په میاشتو 2 میاشتو کې یو وارې د ساحې تعقیبوو. بیا هم نو په ساحو کې موږ تر اوسه پورې په د اوس وخت کې نه ترو چنګاښ شته دی او خلک هم ډېر راضي دي. د شبکې اصلاح لویو پرمختګونو سربیره پنځم جنکشن کې د پخوانیو زورواکو او سیاسیونو له ډلې له 10 هغوی میلیونونه افغانۍ پورونه ترلاسه شوي او په ټوله کې د 2500 پوروړو پیرودونکو له ډلې له 50 سلنې زیاتو هغو څخه پورونه ترلاسه شوي دي. پر دې سربیره د 10 ترانسفرمرونو او 2 پیډرونو اضافه بارې ستونزې په بشپړ ډول حل شوي او اوس د برېښنا کارکوونکو ته د پرچاویو تنظیم په ګډون د تخنیکی چارو بشپړتیا لپاره هم ګڼې اسانتیاوې رامنځته شوي دي. ان شاء الله به بخش اصلاح شبکه 80% کار ما روان است. فعلا هم در اصلاح صندوق اصلاح شبکه، اصلاح برج اضافه‌باری کار ما روان است. فعلا یک 2 برج لاین آمد ما است که لاین خروجی ما است که 5-6 است که در پیک زمستان اضافه بار می باشه. پور استفادهش ما تایمرال کردیم کار در جریان می باشه. د افغانستان برېښنا شرکت هیواد کې د برېښنا ویش خدماتو پیاوړتیا او پراختیا اصل تضمن دی چې د پیرودونکو له لوري د لګښت پیسو پر وخت تحویلول، د تجهیزاتو خوندیتوب ته پاملرنه او د برېښنا لګښت کې سپما به د برېښنا خدمات لا ډاډمن کړي.